السلام علیکم سراج عارف، ما استاس پدرانه خدمت کې حاضر ما دا وخت زمو موجود ما د زل کرم پدا سکل کې چې کوم کله کې زبتا ستوي مجدا یو غریز سیما دا پړاو پړاو کلی له پړاو کې موجود ما دا پړاو کلی چې کوم عدالت بنیادی معاشي چې کوم ترقی دا پدا پس باندې دا پیداوار دلته سسری سبزیان دي میوي دي نور مختلف قسمه چې سو پیداوار دین په هغه حواله باندې دي چې مقامي خلک ملګری موږ سره موجود دي سره خبرې ترې کوو خو دنه بیګام یو خبره وره چې دلته ډیر زیات خنزیران دي او د شولو فصل چې کوم دی هغه فوري بیا ټول شپه دی وته سو کوي کې دا راته وایي چې دلته کم کم فصلونه داسې کیږي سبزیانو کې میوو کې اکثر د پاره چې کومه علاقه چوال دي چې مشهور دي کنه کومې غټي وري دي د کور میوه راکنه غنم هم کې نور سبزیان هم کې کنه خو اکثر د پاره د کوم نه خپې دا واره غته شول دا نو بیا چې کوم زه کار دا ویږي چې و بس کنه غوانګ چې و کی نو بس دا خندران چې کوم دی دا ته بیا اکثر ډیر زیات را دي نو مور دا بس د مخام نه بس کوم بیرار شو تر سهار پورې او تاسو کې کو کار اوسو کې سور د پور تاسو کو نه اندازې نه چې کوم چې دا ریبر پورې تقریبا 40-45 دین علي خانو دا سخوری دا وگی تی خوری کنا نا بس وگی هم تی خوری و پتای ما خراب بایی گنا لکه تا کتالو بس بیا نوی چی ورشی سا بالا نو چی ولی گی پایو دست را غرزی گی خمزی را نو اکثر دی بار از گومه چی لکه مثال دست خطرناک دی تا ولی گی پیو دست بندیم را غرزی کنی بس بیا چی مثال بزازی تا خوک ما چی بیا نه را غرزی کنا پا دی غرونو کی دا مخامه غرونو کی بس دا بس دی غرونو کی هم دی شاڑو کی بس گومه گردی را دورازی غیبی دا شپی را پیدا کی بس دا ما شو و نیساب دا بس دا دورازی غیب شو دا شپی را پیدا شی او پا انسان با نعمله کی دا سو واقعات را غلی کنا و یار دا سو واقعات سو گومه دا ملگرو سر شوی دی کلا کلا دا کچی بچی ور سر روی گنا نبیا در منی عملہ کئی اٹیک در باندی کئی نو سمو گو دا اخپل اوال نبی دارو لکا بجلی می دیر دا ہر شیز سیز من سر موجود دی سنگ بجلی دا کا دا کمی دا ٹورچ تی دلی تنگا دا کا خیر ٹورچ من سر موجود دی او کفر اس کدا سی جتا سوی بچی پاتی شی او مور یا پلار ولو لی نو آقا بچو سر بیا سکوی بس اغوم بس دا کا اکثر دی بارا زکوم اکثر دا کا بچی زکوم دی اغوم دی غکی بس بالا دی نو واشا واسر عداد دی شول نه راو نور کم فصلونه ته کیږي داسې غنم هم کیږي لکه پیاز هم کیږي نور داسې ټماټر شو لکه دا بڑشنا رڑاستا سکو میا ټماټر سکو دی ها بیا خ کیږي او دلته زیتون باغونه هم دي کنه نو نو مخت سکو میا شتا دی لکه د مونږ په دې هوا ته غنا شته خو مخت لکه دلته زیات تاسو ورېږي لکه دا ګور دی پړ پغاړ باندې کی سین نه راځي بدی باندې وبند راځي بس اکثر وخت دی پر دې کوم راځي خو بس دې وخت وکړ خبره ده کنه دا بیا تیاروي څنګه لکه دا چې پخې شي فصل پوخ شي بیا څنګه تیاروي بس دا بیا لکه بخارا کې واشه مور ته به تاسو ته بخارا وای مور ته دشکې وای ها کې به وفټه مې به مور واچې نو بس دې په خول دا طریقه ده او زیاتره علاقو کې ما کتلې خلک پکړو کې غا ګوډي والے کړيني غاڼې والے پاغي کې اکثر پخې اکثر مغه کې پخې یو دا ترې لکه مين شای مغه ده نو ځان له استعمال وې کنه بیا بازار کې خرڅوي نو چې مثال لکه فاصل ته زیاتې به خرڅو که مثال کم وي بس دا کور ته او دا غټي وري جی کنه راي دا غټي وري جی اها لکه غټي وري جی دا لکه تاسو اسونه زما کې باندې تاسو کولې دي لکه مو بخبره تقریبا درې جرا په پرې مو د سیمه کم کم نو بس کارلې دا اها صحیح شو مهرباني ډیره مهرباني خبره ترې تاسو ور دي ملګری عادل ته چې کوم ادا وخت موجودی پړاو کلی وته وي پړاو په ضلع کورم کې ضلع کورم چې کوم دین دینه پس بیا صدا او پاره چنار راځي خو دینه مخ کې چې مو کوم علاقې کراس کړم پاره کې انګو انګونه پس نور ډیر علاقې راغلي دي بیا کوهاټ رئیسان او کوهاټ نه بیا دې خو ډیر علاقې مخ ته راغلي خو دغه شان دی علاقې بارک بده وي نظرخیز علاقې او زرخیز سره سره چې کوم دې دې پیداوار ماش کوم دینه غزيات پورېږي چې اول دې غټي ورېږي دا چې کله تیار شي دې ځان د پاره هم ساتي او بازار کې هم ځان د پاره خرڅي اجازه غواړو د الله په مرسته